د نړۍ په نقشه باندې آباد اسرائیل یو کشنای ریاست دی، مګر د زور او طاقت لاري ټول عرب ملکونه او شاوخوا ملکونه ورته ماتې یا ورته کمزوري دي یا نسی لاسبري کېدای باندې. د دې وجه څه ده؟ سونی وس لري دغه اسرائیل، سونی هغه دفاعي قوت لري، سونی هغه معاشي قوت لري. دا به زه له تاسو سره شریک کړم. له تیرو څو ورځو څخه د ایران او د اسرائیل حالات چې دي هغه سم نه دي، و یو بل ته په مورچو کې سره ناست دي. نو هغه کشنی کشنی برودونه روان دي، که څم په دغه باندې د ټولې شاوخوا سیمو تاوانونه کیږي، نو جنگ چې دی هغه کلم په ګټه نه پرېوځي. خو دلته حالات داسې دي چې هغه شننه غواړي. زه په خپله کوشش کوم چې دغه معلومات هم تاسو ته در ورسوم. یعنی د عربو په شاوخوا سیمو کې دا کشنی رقبه لرونکی یوه اندازه دا ده چې زموږ د خیبر پښتونخوا چې سونی رقبه ده د دغه د نیمای قدر ټول اسرائیل دی. او دا په دغه کشنی رقبه کې دونی زورور څنګه دی، نو تر ټولو لوی لاس د امریکې ورباندې پروت دی. اول راز هم دا دی چې امریکا د دغه ریاست تحفظ کوي په هر حال کې، که څم نړۍ ګوتې ورته نیسي خو دوی په دې باندې چورت نه وي. او امریکا ورسره ولاړه ده. کله چې تاسو شاته ولاړ سئ د دویم لوی جنگ تاریخ تاسو وګورئ، نو هلته په دویم لوی جنگ کې په جرمني کې په پولینډ کې دومره یهودیان ووژل سول چې د دوی دا وینا ده د یهودیانو په خپله چې زموږ د مذهب خلک شپېته لکه ووژل سول په دغه جنگ کې. نو بیا له دغه جنگه پس د برطانیې دا کوشش و چې دغه پاته یهودیان چې دي دا په دغه عربو په سیمه کې آباد کی. نو په دې کې برطانیې راوستل، دا د فلسطین شاوخوا سیمې چې دي په دې کې آباد کړل. په دې کې امریکا هم د دوی ملګری وه او امریکې مرسته کوله. دا ملکونه د دوی دا نظر دی چې دا هلته اسرائیل چې آباد وي، نو موږ ته به زموږ د امن په صورت کې هم د جنگ په صورت کې هم په دواړو صورتونو کې به زموږ د مفاداتو تحفظ کوي. یعنی زموږ به چې کوم مفادات د دې سیمې سره خصوصا د تیلو وړل راوړل او د دې لارې سفر کول او خپل تجارتي سامانونه وړل راوړل، په دې کې به پر دوی باندې د اسرائیل چې دی تر عربو د دوی ډیر باور وي. نو پر دوی باندې دوی باور کولی ځکه یې دا تحفظ ورکړ. او دواړه تر اوسه پورې د یورپ اکثره ملکونه، د مغرب اکثره ملکونه په دې باور دي چې تر ترکی، تر شام، تر سعودي عرب یا تر بل داسې د دې سیمې تر ملک موږ ته اسرائیل ښه دی، زموږ تحفظ کوي. دغه پالیسي او د دغه کمزوري له وجې بیا اسرائیل دغه د مغربو او د امریکې دغه کمزوري چې ده دا بګرسه د خارجه پالیسی په توګه چلوي، باقاعده له دوی څخه په دغه نامه باندې ډیره ګټه ترلاسه کوي. دویم که ورته وګوري، نو اسرائیل چې ملیټري طاقت سنم نه دی دا بیخي زیات دی. یعنی د ټکنالوژۍ په دنیا کې دومره مهارت لري، پوهان یې ډیر دي. دا ټکنالوژي په اوس وخت کې چې د جنگ دپاره استعمالیږي په دا کې، نو دوی بیخي ډیر مخته دي او ډیره جدیده اسله جوړوي، ډیره جدیده درسته چې دا هغه مارکیټ ته راباسي. په دې کې امریکا، برطانیا، فرانس هم ملګرتیا ورسره کوي، دا جدیده اسله پر دغه ریاست باندې خرڅوي. یعنی د امریکې نوې اسله هم ورازي، د برطانیې غم ورازي، د فرانس غم ورازي. او په خپله اسرائیل داسې انډسټریانې لګولي دي چې په هغه کې دننه داسې نوې نوې اسله جوړوي چې د ټکنالوژي پر بنیاد باندې کار کوي. که چیرې تاسو په 2006 کې یاد وي په لبنان جنگ کې چې کله د اسرائیل بمباریانې شریکې دي او تصویرونه یې نړۍ ته ښکاره کېدل، هغه در په دره ماشومان په دغه حال کې د نن هم چې خلکو په لبنان خوا بدوله، د امریکې صدر د اسرائیل مرسته نه کبنده، هغه F-16 یا F-16 چې ورته وایي دغه تیارې چې دي دا یې په هر حال کې په دغه ورځ هم ورکولې چې ټولې نړۍ و اسرائیل ته بد ویل. او د امریکې صدر بیان دا و چې که چیرې موږ دغه تیاری ورنه کړو، نو موږ له دوی سره یو معاهده کړې ده، بیا به په امریکا باندې نړۍ بل وخت باور نه کوي. نو بیا که سړی وګوري په 2006 کې خو دغه ګی دوی وکړي، پر 16 کاله شاته چې ولاړ سي له پاکستانه پیسې هم وړي وي، بیا پر دغه معاهده باندې ولاړ نو انکار یې کاوه. نو دغه کتنه غواړي ورسره دوی د خپل مفاداتو دپاره بیا بیلابیل دروغ چې دي هغه سره سموي. په 2016 کې امریکې او اسرائیل یو معاهده سره وکړه چې په راروان 10 کلونو کې به امریکا د 8 ارب ډالره جدید اسلحه سیده دا وه اسرائیل ته ورکوي. او دا به داسې بې پیسو ورکوي چې یو قیمت به هم نه وي. اندازه وکړي
لس کال کی ات درس عرب ڈالر نو او سادی لس کال پر کیجی اتے پر سیوی دی نم نم بی روان وی لشپار ز خسلر وس پوری نو دا د ات درس عرب ڈالر جدید اصلا امریکا ور کی نو دا د خپل مفادات د پاره کی بیا سړی وګوري د فوجی لار ادا شدا چې یو لک اویا زره اسرائیل فوج لري یعنی شپږ سوا دو پنځوس جنگی جهازونه لري تیاری سی ورته وای شپږ وی سوا ټینکونه لري دا ریاست او دغه رنګا په دا جهازونو کې اف شپاره سی ورته وای اف پنځله سی ورته وای اف پنځه دیر سی ورته وای دا جهازونه د ډیر شهرت لري دا اف پنځه دیر سی دی دا اف 35 سی ورته وای وای دا دارنګ جهاز دی چې دغه لیدنه کیږي او خپل ادب ته ځان رسولې سی دومره تیز دی چې څوک یې ویني نه د ټکنالوژي پر بنیاد باندې بیخی ډیر کار ځین خپل کیږي او د خپل ادب سر ته رسولو دپاره بیرته خپل ځای له ځان رسولی شي د دغه جهاز دغه خوبي ویل کیږي له یو لک اویا زره فوج که څه هم دا بیخي لږ ښکاره کیږي خو دا هغه فوج دی چې دوی خاص فوج ورته وایي څلور نیم لکه ریزرو آرمی هم لري یعنی څلور لکه پنځوس زره نور فوج هم لري چې هغه له دغه یو لک اویا زره فوج سره بیا مرسته کوي او دارنګه د دوی هر کار چې دی له شاله خوا هغه دوی ورسره ټولوي د ټولې آبادۍ دپاره د اسرائیل یو قانون دی چې هر سړی به جنګي تربیت یا روزنه چې ده دا ترسره کوي چې جنگ بې زده وي دا هم د دوی په قانون کې شته نو چې د دوی څومره آبادي ده که نر دی که ښځه هر یوه ته د جنګ تربیت جلا ورکول کیږي که سړی ورته وګوري دوی پر دفاعي بجټ باندې پنځلس نیم ارب ډالر لګوي د کال دا د پاکستان تر دفاعي بجټ دوګون دی او په 2018 کې انټرنیشنل پاور رینکینګ یو سروي کړې وه د هغه له لویه څخه اسرائیل په نړۍ کې د فوجي طاقت له لارې پنځلسم ریاست منل شوی و دا طاقت یې هم ښکاره دی کچیری د دوی یو شار دی طلبی بغته سړی وګوري نو د جنگی درستې د جوړولو به خلو یا انډستری په دغه شار کې دوی جوړه کړي ده او دا د نړۍ اتم ملک یادیږي چې وټولی نړۍ ته اسلحه ورکوي له دغه شار څخه جوړیږي او د نړۍ اولنۍ ملک یادیږي چې ډرون خرڅوونکی ریاست دی یعنی بل ریاست دومره ډرون چاته نه ورکوي لکه دوی چې برآمد کوي په دغه سلسله کې دوی نه ارب ډالر د کال اصله خرڅوي اندازه وکاستی نه ارب ډالر نو دا د دوی په دغه کې د جنگي روبوټونه ډیر کار کوي په شپه باندې چې هغه دوربین سی ورته وایي د تر ډیره کیږي دغه آلات سی دي دا دوی دارنګ جوړ کړي دي چې ډیر د کمال تر حده رسولي دي او د دیوال له ابلې خوا چې کوم لیده کاته کیږي د سنسر په ذریعه باندې د دوی دغه سنسر ډیر مشهور دی او دا ټولې نړۍ ته ورکوي خرڅوي په دغه باندې نه ارب ډالر چې دوی د کال اخلي دغه رنګه د دوی خپل میزایل ډیفنس سیستم دی او دا بیخي جدید دی یعنی د بلې خوا میزایل او راکټ سی دی تر حده په وستلو مخه دوی په هوا کې ختمولای سي دا حیثیت سي دی دا د دوی د میزایل په نظام کې موجود دی دغه رنګه یو نار دام پر کیږي چې اسرائیل چې دی دا ایټمی طاقت هم دی قسم په ډاګه باندې دا خبره نه ده کړې یا یدا سیو چاودنه نه ده کړې چې زه ایټمی طاقت یم خو د نړۍ د نورو ریاستونو دا خیال دی چې اسرائیل په خپل ایټمی طاقت دی کنه دی هم د امریکای لروی به یو څور سره وی او بورکړی وی دا الزام هم باندې لګیږي نو بلک تاسو د 1908 پته د عرب اسرائیل جنگ تاریخ وګوري نو دغه اسرائیل د مصر ټول هوایی جهازونه تر الوتلو لمخه تبا کړیو په 1908 پته کې یعنی د اردن فضائي قوت یې ختم کړی وی د شام غي ختم کړی وی د مصر غي ټول ختم کړیو او دا جنگ اسرائیل په شپږ ورځې باندې ګټلی و ټول عرب ورته له یوې خوا و لیکن ده بیا هم بری ترلاسه کړی و تاوان داس وی چې بیت المقدس یې هم لاندې کړی و او د فلسطینیانو ډېرې سیمې او علاقې سی وې دا یې په خپل کنټرول او تسلط کې راوستلې وې نو دارنګه د ده حیثیت چې دی د یو معاشي طاقت په توګه که تاسو وګورئ نو د نړۍ په ټولو ملکونو کې د ده یو حیثیت یهودیان چې چیرې هم اوسیږي د نړۍ په هر ملک کې انویسټمنټ سی ورته وایي پیسه لګول یو خو په نړۍ کې سرمایه دار یهودیان دي بیا له دوی سره پیسه ډیره ده بیا چې دوی پیسه لګوي هغه راړي په اسرائیل کې لګوي د بیل ګیټس څخه دا وینا ده نور دا سرمایه دار یهودیان وایي چې د انویسټمنټ دپاره اسرائیل چې دی دا جنت دی کې هر څوک لګوي
په 2014 کال کې اسرائیل دومره سرمایه کاری کړې وا، یعنی خلکو دونی پیسې کې لګولې وې چې 12 ارب ډالر وې د یو کال سروې وای. نو په دغه شاوخوا ریاستونو کې بل ورپسې ریاست مصر وي چې په دغه کال باندې خلکو په مصر کې 8 ارب ډالر پیسې انویسټ کړي وې. نو تر اسرائیل بیا هم مصر کم وي، که څه هم حیثیت د مصر تر زیات دی. د آی ایم ایف سروې او وینا داسې ده چې په نړۍ کې د اسرائیل چې کم جی ډی پی حیثیت دی 351 ارب ډالر دی، دا بیخی ډیر زیات دی. او د دغه گروت لوجی په نړۍ کې د معاشي حیثیت سیدی در دیر سم ریاست ګڼل کیږي. اندازه وکاستی که څم ترکی بیخی تر زیات د 350 ارب ډالر، سعودي عرب که سړی وګوري 640 اتیا ارب ډالر، او پاکستان چې دی 340 ارب ډالر د آی ایم ایف وینا ده چې دا جی ډی پی گروت لري. نو دارنګه په اسرائیل کې که سړی وګوري اوبه بیخی لږ دي، دوی خپله بجلی سیده دا د شمسی توانایی پر لار باندې یا د شمسیانو په ذریعه باندې پیدا کوي، او دومره ډیر خودکفیل ریاست ځینې جوړ سوی دي چې هیڅ یوه چاته د بجلی له لارې اړتیا نه لري. د لږ اوبو باوجود په اسرائیل کې اوبه لږ دي، لیکن په زراعت کې دومره خودکفیل دی چې خپله سبزی او فروټ چې دي په دا شاوخوا ملکونو باندې خپله خوڅکه یې پوره پوره ده، پر دا شاوخوا ملکونو باندې هم دغه شان سبزی او فروټ خرڅوي. نو دغه د معاشي استحکام لویه ذریعه ده. هیڅ یوه چاته اړ نه دی، هیڅ یوه چاته لاس نه غځوي، هر څه یې په خپل ریاست کې دننه دومره په لوی مقدار باندې سرته رسولی دي چې هر شی یې پوره کړی دي. په سیاسي حواله باندې که څه هم دی خپل حیثیت لري، خو امریکې 2 کاله مخکې خپله سفارتخانه په یروشلم کې اعلان کړې وه. ډیرو ریاستونو یې مخالفت کړی و له پاکستان سره، خو دوی د چا لحاظ نه کاوه، دا حیثیت یې منلی و. په نړۍ کې د دوی دغه حیثیت یعنی د امریکې له لارې بیا په ګوته سوی هم وی، شکمن سوی هم وی، خو دوی یې پروا نه وه کړې. کله چې په 1973 کې بل جنګ کېږي د عربو له اسرائیلو سره، نو دالته بیا دوی داسې عربو لږ همت کړی وای، سم بیې ختم کړی و، خو دوی پر شا ولاړو، اسرائیل پر شا ولاړو، یا د مصر کومې سیمې چې دوی نیولې وې دا یې هم بیرته ور واپس کړي وې، پر شا سوی و، له ډیرو ځایونو څخه یې لاس پورته کړی و. اوس نو که سړی وګوري نو د عربو د کمزوری پر خوا باندې د اسرائیلو دغه کمزوري چې ده د عربو په نسبت ډیره زیاته ده، ځکه چې د عربو آبادی ورځ په ورځ ډیریږي او اسرائیل چې دي د هغو آبادی لږ ده. ویل کیږي چې ټول اسرائیل آبادی چې ده 15 لکه ده، او یکړ په فلسطین کې آباد دا وخت د عربو آبادی چې ده 15 لکه ته رسېدلې ده، شاوخوا یې نور څه کوي. نو دوی په دغه ویره دي چې دغه عربیان چې دي، او دا عرب اکثره مسلمانان هم دي په فلسطین کې چې دا تر موږ اوس زیاتېږي، له دغو سره د دوی ویره سته چې څه به کوو ورسره، ځکه دوی په عربو کې د عربو په سیمو کې په زور باندې خپل خلک نه نباسي، آبادیانې کوي، خورېده کوي، د خپلو آبادیو د دوی کورونه ختم کوي، خپل جوړي دوی پسې اخي خپل جوړي، له نړۍ له هرې سیمې څخه چې یهودیان دي هغه راولي د هلته آبادۍ. دا هم د دوی د یو پالیسي ذریعه ده، او دا د دغه ویرې څخه که سړی ورته وګوري په نړۍ کې د اسرائیل دوستان ډیر لږ دي، له هغه باوجود د ډیرو خلکو سره د دوی ستراتیژیک الاینس چې ورته وایي د خپلو مفادات دپاره له یو چا سره پرېکړې کول، روغې کول. نو په دا کې مغرب اکثره ملکونه شامل دي، یورپي یونین چې ورته وایي، له دغه سره د برتانیا سره، د امریکې سره، له انډیا سره هم ډیر اړیکې شته په دغه اړه باندې، تجارتي او سفارتي تعلقات چې دي دا له مصر سره هم شته، له اردن سره هم شته، او له انډیا سره خو نو بیخي زیات دي. یو درس ملکونه په نړۍ کې داسې دي چې دا وخت تر نن ورځې پورې اسرائیل د ریاست په توګه نه مني، نه یې دی تسلیم کړی، له هغه باوجود که ایران ورته وګورې نو ایران په سرکاري سطح باندې یو داسې یوازنی مسلمان ریاست دی چې علل اعلان وایي چې زه اسرائیل له نړۍ څخه، له صفای هستي چې ورته وایي، له دې څخه ختمولو ته لګیا یم، پرېږده مې نه. دا وه یوازنی ریاست دی، او دغه ناره وایي په سرکاري سطح باندې. هیڅ یو سرکاري یو حکومت په دې خبره باندې پښیمانه کیږي نه، چې هر حکومت راځي د هغه هم دغه ناروي. بیا هم په نړۍ کې د دغه یو درس ملکونو د نه منلو باوجود د اسرائیل دوستان چې دي لږ دي، نو یو وخت به داسې راشي وایي د اسرائیل ویره دا ده چې پر ده باندې د امریکې لاس پروت دی، دلته د عربو او د شاوخوا سیمو
هغه کم مخالفین یا د ویرې سیزن کیږي دشمنان چې څومره ډیر دي دی له دغه ویرې ویریږي چې داسې نه یو وخت ماته تاوان راورسیږي که دغه لاس له امریکې ځینې واخیستل سوی نو دوی خو په هر وخت په خطره کې وي که ګسه د امریکې لاس پر پروت وي هم دی له خطرې نه دی خلاص غرض دا چې په فوجي لحاظ باندې د ټکنالوژي په لحاظ باندې په معاشي لحاظ باندې د پالیسی په لحاظ باندې واقعي هم اسرائیل ځان په خلکو منلی دی ځان یې داسې ځای ته رسولی دی چې هیچ چا ته اړ نه دی دا د دوی د پوهنې د زده کړې د ځیرکتیا یو لاره ده که چیرې مسلمانان هم دغه ځای ته ورسیږي په ټکنالوژي کې دونې رامخته سي بیا نو د هغو مخنیوی هم نه کیږي بس د دوی اصل راز هم دغه ټکنالوژي ده چې ډېر ورسره پوهیږي په معاشي پالیسیانو کې چې د نړۍ هغه لوی لوی لا لوی لوی کمپنیانې دي هغه ګردي ودیان چلوي نو دارنګه به مسلمانان هم بیا په خپله ټکنالوژي باندې پر دوی لاس بری کیدی سي فی الحال ګړۍ له مسلمانانو په نسبت دوی ډېر زورور دي.